بسم الله الرحمن الرحیم. انا نحن نحيي الموتى یقینا منگا ژوندي کو مړو لرا ونكتب او لیکو ما غس قدمو چې مخکې لګلی دي وآثار او مورستو پری خودی دي یا رستو عمل د دی رستو کارونه د دی وکل شی نور یو شی احسینا او راګر کړه د مونږ دی لرا فی امام مبین باغا کتاب واضح کی پلوی محفوظ صفا کی واضرب لهم او بیان کدیتا مثلا مثال اصحاب القریتی دا کلی والو اذ جاء المرسلون کلا چرال دیت پیغمبران اذ ارسلنا کلا چراولی گل منگا الہم دیتا اسنین دو کسان فکذبوهما نو دروغجن کړه دی لرا فعززنا نو مضبوط کو منگ دل دی لرا بثالثن پدریم باندې فقالوا انا الیکم مرسلون یقینا من یو تاسو ته رالیږلی شوي قالوا ما انتم نی تاسو الا بشر مثلنا مگر انسانان پشان زمونگا وما انزل الرحمن ونه نازل کړي مهربان ذات من شین سشی ان انتم نی تاسو الا تکذبون مگر دروغ جوړون کی قالوا دی ربنا رب زمونگا یعلم پوئیگی انا الیکم لمرسلون یقینا منگا تاسو تا خامخا رالیږلی شویو وما علینا نشته ده په مونږ باندې الا البلاغ المبین مگر رسول د مسلې ښکارا